د کورنيو تولیداتو د کلنی نندارتون سږ کال ننګرهار کې د درې ورځو لپاره جوړ شوی. په دې نندارتون کې د کورنيو تولیداتو سل غرفې ځای پر ځای شوي چې موخه یې کورنيو تولیداتو ته بازار موندنه ده. نو زما د ننګرهار د ټولو ولسونو نه دا هیله ده چې دلته راشي او په راروانو درې ورځو کې د دې نندارتون نه لیدل وکړي، ځکه څومره چې ته د خپل تولیدات ګورې هماغونه سړی خوشحالیږي، هماغونه سړی د وطن سره مینه اضافه کیږي. نو زه د ټول نه دا هیله لرم چې دلته راشي او دا نندارتون وګوري، هم بیا ساعت تیر شي، هم به د خپل وطني تولیداتو نه خبر شي، او انشاءالله چې د هغې په مصرف کې به هم بیا د خپل وطني تولیداتو نه استفاده کوي. د صنعتکارانو اتحادیې مسؤلین وایي د برېښنا نشتون، ناامني او د بهرنیو تولیداتو د واردېدونکو توکو شته قراردادونه د صنعت پر وړاندې لوی خنډونه دي. کومې ستونزې چې دي هغه ستونزې تاسو ته بهتره معلومه ده. امنیت به نه وایو چې په ټول افغانستان کې دی، خو موږ په ننګرهار کې یوازنی مشکل چې لرو د صنعت په وړاندې موږ برق، که چېرته برق پوره شوي نو دا به بهتره وي که په دې کال یو کال بعد برق پوره شو، په راروان کال کې به په سلګونه فابریکې دلته وګوري چې به جوړ شوي او فعالیت به کوي. خو ولایتي چارواکي وایي لن راتلونکي به د برېښنا د کمښت ستونزه د سل میګاواټ لمریزې برېښنا په جوړېدو حل شي. او مهمه مسله چې په ننګرهار کې صنعتکارانو دپاره ده هغه د برق مسله ده. نو اوس څلوېښت میګاواټ برق چې هغه سولر انرژي په دغه باندې به جوړیږي، نو دا حکومت خپله سرمایه ګذاري کوي، عملاً کار شروع شوی دی، او بیا به خصوصي سکتور هم تر شپېته میګاواټو پورې په سرشاهي سیمه کې سرمایه ګذاري کوي. نو د نندارتون ګډونوال وایي خوښ دي چې کورني تولیدات پیری او له نورو خلکو هم غواړي چې د بهرنیو تولیداتو پر ځای دې له کورنیو تولیداتو ګټه واخلي. خواست ما از مردم اینه که تولیدات داخلی خود را حمایت کنن و این حمایت از تولیدات داخلی باعث میشه که هم صنعتگر ما رشد کنه و هم اقتصاد افغانستان دیگه از این حالتی که وابسته به دیگه کشورها هسته بیرون شوه و یک اقتصاد مستقل داشته باشه. حکومت خیلی راضی تمنا کوم چې د افغان د ټولو افغانی تولیدات لپاره یو بازار پیدا کول دی، ځکه خلک کول شي خپل تولیدات سره آشنا شي او خپل هیواد اقتصاد ته پرمختګ ورکول شي. په دې نندارتون کې لسلو په زیاتو غرفو کې کورنی تولیدات نندارې ته ایښودل شوي چې د افغانستان په جګړیز حالت کې دا لویه لاسته راوړنه ګڼل کیږي. د صنعتکارانو په باور له بهرنیو هیوادونو په قاچاقي ډول د نورو تولیداتو راواردېدل هغه څه دي چې د کورنیو تولیداتو په بازار موندنه یې سیوری غوړولی. ایمل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.